بادرنګ د پوزې بندښت، غوسې او د خوب د کموالي لپاره درملنه. بادرنګ د ادرارو زیاتونکي دي. هغه کسان چې د ادرارو د بندښت سره مخ دي له بادرنګو دې استفاده وکړي. بادرنګ وینه پاکوي. د سر درد لپاره بادرنګ په خپل تندي باندې وموښئ. څو څاڅکي د بادرنګ اوبه په پوزه کې څڅول د پوزې بندښت، غوسې او د خوب کموالي لپاره ګټه لري. د بادرنګو د اوبو څښل د شدیدې تبې، د تندې ماتولو، د زیړي، د مثانې او پښتورګو د ډبرو د لرې کولو لپاره ګټور دي. که په شکر ناروغۍ اخته یاست، څومره چې کولی شئ د بادرنګو او دانو څخه یې استفاده وکړئ. بادرنګ ځیګر پاکوي او له معدې څخه صفرا په اسانۍ بهر کوي. د سترګو د سوروالي لپاره څو پردې بادرنګ په سترګو کیږدئ. که ډیره غوسه لرئ، بادرنګ وخورئ ځکه د غوسې لرې کوونکي دي. بادرنګ حلقه حلقه پر مخ کیږدئ تر څو مو د مخ ګونځې لرې کړي. د قبضیت د لرې کولو لپاره د بادرنګو د زړو څخه مه غافله کیږئ. د بادرنګو زیانونه: هغه کسان چې نس ناستې لري د بادرنګو له خوړلو دې ډډه وکړي. د بادرنګو پوستکی که تازه نه وي، د ضعیفه معدې لرونکي خلک دې ترې ګټه نه اخلي ځکه په سختۍ هضمیږي. هغه خلک چې روماتیزم، د کولمو زخم او د ملا درد لري بادرنګ دې نه خوري. بادرنګ باد منځته راوړي ځکه په معده کې ژر خرابیږي. نو بادو او خېټې د درد د مخنیوي په خاطر دې د نانا له جوشاندې سره ګډ وخوړل شي.